په ناپاکه پلیټ کې خوراک خوند نه کوي، په ناپاکه ځای کې ناسته خوند نه کوي، ناپاکه کپړې د انسان خوښي نه وي، کمزوری شی د انسان نه خوښیږي. نو الله جمیل یحب الجمال، الله خو خپلم ښایسته دی، د هغه ښایسته څیزونه خوښ دي. الله پاک دی، د الله پاک شیونه خوښ دي. انسان پاکیږي څه سره؟ اعمالو سره، کردار سره، گفتار سره. او انسان ګندګیږي هم په دې شیزونو سره، اعمال سره، کردار سره، گفتار سره. او اعمالو د پاره یو سوچ پکار وي. هغه سوچ دا دی چې انسان وخت ضایع نه کړي. زمونږ او ستاسو د ټولو نه لوی نقصان دا دی زمونږ نه وخت ضایع کیږي. ګینې د چا 40 سال عمر دی، د چا 80 کاله عمر دی، د چا 80 کاله عمر دی. دا ډیره زیاته زمانه ده. په دې کې ډیرې ګنټې دي، په دې کې ډیر منټونه دي، په دې کې ډیر زیات سکندونه دي. او هر سکند کې هر عمل کیدی شي. بعض اعمال داسې دي چې یو سکند سره د هغې تعلقي، بعض عملونه داسې دي چې 10 سکندو سره د هغې تعلقي. مثلا زړه کې اخلاص راوستل او د الله یره راوستل او یو سوچ او فکر کول، دا انتهایی مختصر عمل دی. یا یو پیره سبحان الله ویل څومره وړوکی عمل دی، څومره لږ وخت پې لګي. خو زمونږ او ستاسو نه وختونه ضایع کیږي. نو د ټولو نه اول عزتمندو د اعمالو نه ضروري مسله دا ده چې انسان د وخت قدر وکړي. نو د وخت قدر بیا دا دی عزتمندو چې په هغې کې داسې اعمال وکړي چې یا دنیا کې تا ته فایده درکوي یا آخرت کې. خو که داسې اعمال وي چې هم دنیا کې فایده وي هم آخرت کې، دا د ټولو نه اعلی عمل دی. الله قرآن کې وي ومنهم من یرید، وی بعضې کسان دا دي ومنهم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الاخرة حسنه. وی بعض کسان ډېر هوښیاران دي، ما نه دنیا هم غواړي آخرت هم غواړي. الله وی دا ډېر زبردست کسان دي او دا اعلی کسان دي. نو دی وجې نه عزتمندو وخت نه دی ضایع کول پکار. یو ورځ یو استاد د وخت قدر سمجاوولو دپاره او د وخت په قدر باندې خبرولو دپاره د خپلو طلباو امتحان واغستو. طلباو سټوډنټانو امتحان یې په دې طریقې سره واغستو. طلباو ته وایي چې ته په لاره روان او تا سره مثلا 84,400 روپۍ دي، 86,400 روپۍ دي تا سره، او یو غل تا باندې راپیښ شو او هغه تا نه 10 روپۍ صرف واغستې. نو تا سره 84,300 او 10 روپۍ پاتې شوي، صرف 10 روپۍ دنه واغستې. نو د سټوډنټانو ته دا استاد او دا ټیچر وایي چې په داسې وخت کې به تاسو څه کوئ؟ غل پسې به منډه وهئ چې دا 10 روپۍ ته واپس راواخلئ، که نه د خپل د دې باقي د دې زرګونو روپو خیال به ساتي او حفاظت سره به د ځان منزل ته د رسولو فکر کې. دې کې به تاسو څه کوئ؟ نو ټولو سټوډنټانو به یک اواز وویل چې 10 روپۍ خو ډېر کم قیمت دی او ډېرې لږې روپۍ دي، ماشوم هم 10 روپۍ نالي. نو په 10 روپو سره ولې موږ رسک والو او دا زرګونه روپۍ په رسک باندې کو؟ ځکه کېدای شي 10 روپو پسې ځي او دا نورې روپۍ د هغه غل والي. نو دلته د خیر په دې کې دی چې 10 روپۍ پرېږده او خپې سپکوه، او دا ډېرې روپۍ 86,390 روپۍ دا محفوظ که. دلته هوښیارتوب او عقلمندي دا ده. ټول دا وایي، ماشوم نه تپوسو کې درته وایي چې او غل سره بس چیړ مه کوه، او چې سري ټوپۍ ډېرې، او چې ته ژوندی نو پیسې ډېرې، او بیا 10 روپو پسې ځان څه له رسک یالې. نو هغه ټیچر دی طلباو ته وایي چې ستاسو د ټولو بیان درست دی، خبره د ټولو درسته ده، خو ستاسو بیان او ستاسو په عمل کې فرق دی. چې کله تاسو فزیکل ژوند ته راشئ، عملی دنیا ته راشئ، نو تاسو د دې خلاف چلیږئ.
ټولو طلبا ورته ویل سټوډنټس ورته ویل چې جی څنګه د دې خلاف چلیږو دا خو یو واضحه خبره ده چې د غټ سیز حفاظت وکړه وړوکې پرېږده غم مه کوه هغه ورته ویل بالکل صحیح ده زما بیان هم دا دی ستاسو بیان هم دا دی خو د عمل په لین کې به یو هم تاسو داسې نه کوئ ویلي موږ ته مثال سره موږ پوهی که څنګه داسې نه کوو وی راځي عملي کردار ته او عملي دنیا ته راځو هلته ټول تاسو د دې خلاف کوئ مثلا ستاسو یو چا سره یو خبره راشي یو مسله راشي او هغه تاسو ته یو ټکی خبر وکړي مثلا یو کنزل درته وکړي یو رده بده درته ووایي کله پلار کله مور کله نیا کله نیکه کله پارټنر کله کولیګ کله کلاس فیلو کله کلاس میټ چې تا سره کینی کله د جومات ملګری کله بس کې یو سړی کله په لارې یو لاروی سړي سره یو خبره وکړي نو هغه خبره ټوله د 10 سیکنډ وي یا د 15 سیکنډ وي او بیا ته یو شواروز په هغې باندې ځان له دماغ خوري ویلې در حقیقت دا 8,400 دا ستا د یو شواروز سیکنډونه دي په یو شواروز کې 8,400 سیکنډونه دي ځکه 24 ګنټې دي 24 له په 60 کې شپېتو کې ضرب ورکړي او بیا هغې له په شپېتو کې ضرب ورکړي یو منټ کې 80 سیکنډ دی نو د دې نه 86,400 جوړېږي وایي 86,400 ستا د یو شواروز سیکنډونه دي په دې 86,400 سیکنډونو کې یو 10 سیکنډه صرف تا له څوک خراب کړي 10 سیکنډه تا ته رده بده ووایي تا باندې غوسه شي یا ته غوسه شي او یا تا ته د ناراضګۍ څه خبره وکړي نو ته د دې 10 سیکنډو د وجې نه خپل شپه ورځ بیا خراب کړي د سره به څه کوم او د ده څه جرت و چې ما ته داسې خبره وکړه او ګوره مور هم ځان نه بس شی جوړ کړی دی چې کور ته دننه شي بس یو اواز به د باندې وکړي او پلار راته بیله لانجه جوړه شوې ده استاد بیله لانجه شروع شوې ده د 10 سیکنډو یو خبرې د 20 سیکنډو یو خبرې پلار یې په ښه بنیاد باندې تا ته وکړي استاد یې په ښه بنیاد باندې وکړي یو ګاونډي تا ته ښه خبره وکړي ته وایې مړه ده هسې ځان نه مشروع جوړ کړی دی بیا لګې دا باقي 86,390 سیکنډ په دغه 10 سیکنډو باندې سوچونه کې او ځان له تباه او برباد کې نو خپله زندګي په خپله تباه کې عمل بیان کې خپل هم وی چې 10 سیکنډ 10 روپو د پاره غل پسې منډه نه دوال پکار او په خپله د 10 سیکنډو د پاره ځان لا 8,000 سیکنډونه تباه کی مطلب د خبرې دا دی په هره خبره باندې دماغ نه دی خرج کول پکار وخت ډیر قیمتي دی او دا اوقات او دا لمحات عزتمندو یا جنت جوړیږي یا دوزخ جوړیږي د دې لمحاتو نه یا اخلاق جوړیږي یا بد اخلاقی جوړیږي د دې لمحاتو نه یا سره زر جوړیږي او یا خاوره جوړیږي د دې لمحاتو نه عزتمندو قیمتي ډالري او قیمتي روپۍ او قیمتي اشیاء جوړیږي یا بې قیمته ضایع کیږي ستا خوښه مطلب د خبرداري په هره خبره باندې غوږ نه دي ګرول پکار هرې خبرې پسې غوږ نه دي وړل پکار زمونږ مشران وای چې سپی دنه غوږ یوسي او غوږ دنه وشو کوي نو پهله به غوږ ګوري که سپي پسې به منډه وی پهله غوږ کتل پکار دي چې حمله یې وکړه چې غوږ یې تختولی که نه جذباتیت شکار کېدل نه دي پکار ډېر غوسه کېدل نه دي پکار خپل اوقات پخوانی بزرگان ولی بزرگان شوي دي نیکان خلک ولی نیکان شوي دي دا د مور نه نیکان نه پیدا او دا شان عزتمندو داسې څه اچانک نه جوړیږي هغوی خپل اوقات قیمتي کړي دي په هغه اوقاتو کې داسې اعمال کړي دي چې ټول وایي چې کاش موږ داسې اعمال کړی وی او خپلو بچو ته د هغې تلقین ورکوي او پخواني خلک به په هر حال باندې د الله نه خوشحاله ما بل ورځ د یو عربي ماشوم یو پوسټ وکتو چې کوم انسان د الله شکریه ادا کوي هغه په هر حال کې د الله شکریه ادا کوي او چې څوک یې نه ادا کوي کروڑونه روپۍ به ورسره وي ښایسته ښځه به وي ښایسته بچي به وي مزیدار دکان به وي ښه انکم به وي او دا به د الله ناشکره انساني د دنیا یو ړوند ماشوم دی عربي او په عربي میډیا باندې هغه یو عربي انکر ته انټرویو ورکوي
نو زمونږ پښتنو یو خبره مشوره کړې ده، وایي ړوند د خدای نه څه غواړي؟ سترګې. دا یو مشوره خبره ده، ړوند د خدای نه څه غواړي؟ سترګې. هغه نه هغه انکر تپوس کوي چې ته دنیا کې څه غواړې؟ بیا وایي زه درته وایي دا سوال کوم چې ته که تا ته سترګې میلاو شي ته به څومره خوشحاله. واقعي خبره عزتمندو، ړوند انسان د دنیا د ډېر نعمتونو نه محروموي. د دنیا ډېر څیزونه ګوره، بعض څیزونه الله رب العزت د کتلو کې خوند کې غوستی. ګلاب ته چې اوس مثلا ته یې پوزې ته نږدې کړي د بوی خپل خوند دی، خو دې ته چې ته ګورې ستا د سترګو ته نور خوشحالي میلاویږي. یو ښایسته جومات کې چې ته ناست او فوم باندې ناست نو ستا خپو ته هم ارام میلاویږي، خو چې د ښایسته ګلونو ته او کارپېټونو ته او مزېدارو سینګارونو ته ګوري نو دې کې سترګو ته نور خوند ورځي. نو چې د چا سترګې نه د ډېرو نعمتونو نه هغه محرومي، صرف د سترګو نه د ډېرو نعمتونو نه محرومي. ځکه سترګې ځان له یو حواس خمسه ده، د دې خپل ډېر زیاتې فایدې دي. نو هغه ته وایي چې ته به که تا له خدای سترګې درکړي نو ته به څنګه د الله به شکر ادا کړي. هغه وایي زه د الله نه سترګې نه غواړم، او زه د الله په نعمتونو چې د سترګو نه علاوه څومره نعمتونه الله ماله راکړي دي زه په هغې باندې د الله نه ډېر زیات خوشحاله. ویل سترګې خو ډېر لوی نعمت دی. تاسو وګورئ انسان باتروم ته صحیح نشي تللی، انسان قرآن پې نشي کتی، انسان دکان ته نشي تللی، انسان پې خپل رور خور خپل پردی دوست دشمن یو شی پې نشي کتلی. دومره لوی نعمت دی. نو وایي د سترګو غوندې نعمت ته د الله نه نه غواړې، دا ولې؟ او څه نیت باندې نه غواړې؟ هغه ویله زه د دې نه علاوه د دې په عوض کې د الله نه نور څه غواړم. ویله څه غواړې؟ هغه ویل کېدای شي پیسې به غواړي، کېدای شي مثلا لویه بنګله به غواړي، لوی کار به غواړي، نوکران چاکران به غواړي، ښایسته ښځه به غواړي، هر چا خپل خپل خواهشات دي، د چا پیسه د چا یو شی. ویل زه د الله نه دا غواړم چې د قیامت په ورځ ماله الله عذاب رانه کړي. هی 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 ګینې حدیث کې راځي چې الله رب العزت چا څوک د سترګو نه محروم کي وایي دله به الله په آخرت کې ډېره لویه مرتبه ورکوي. او داسې یو انسان بې سترګو انسان اکثر ګناهونه نه کړي، ډېر ګناهونه هغه نه کړي، او بیا هم هغه د الله نه دومره یریدو وایي نه زه د الله نه سترګې نه غواړم، زه په خپل الله نه خوشحاله یم، زه د خپل الله نه دنیا نه غواړم آخرت غواړم. الله زه د سترګو نه محروم کړم، ای رب کائنات د دې د وجې نه زما آخرت ښه کا او د آخرت نعمتونه ماله راکا. او یا الله زه دا نعمت تانه نه غواړم، خو ما چې کوم زحمتونه کړي دي او کوم ګناهونه کړي، یا الله ما باندې د آخرت د خپل ګناهونو بوج کم کا. که ما باندې الله د دې سترګو په بدله کې د آخرت ګناهونه ما ته معاف کړه او سپک یې کړه او د آخرت نعمتونه یې راکړه، زه به په دې باندې د الله نه ډېر زیات خوشحاله. داسې عجیبه خلک موږ سره سترګې شته دومره ناشکره یو، او چا سره سترګې نه وي دومره د الله قدرداني او د الله نه خوشحالي. نو دې وجې نه هر حال کې عزتمندو انسان خوشحالي زده کړي او د خپل وخت عزتمندو قدر وکړي. عجیبه عجیبه خلک عزتمندو داستانونه دي او عجیبه عجیبه خلک واقعات دي، ځکه انسان داسې لوی مرتبې ته ورسي. امام احمد رحمت الله علیه، امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه و یو ځل دوه ښځې د یو سوال او د یو مسلې د پوښتنې دپاره رالی بطور استفتا فتوا یې اخسته. دا بزرګان چې بزرګۍ ته رسي عزتمندو داسې نه رسي، هر شی قرباني غواړي. دنیا کې چې ته موټر پیدا کې، ښایسته لته کپړه پیدا کې، څومره خواریګانې به کې. دقه رنګې څوک چې د آخرت په لباس باندې ځان ښایسته کوي هغه د آخرت دپاره ډېره قرباني ورکوي، د دنیا د ډېرو څیزونو قرباني ورکوي، نو هغه بیا د آخرت په نور باندې منور شي. هغه یو دوه جینکۍ راغلې او مسلو تپوس یې کو، وایي ما ته وایي چې موږ کپړه جوړو، صادرونه کپړې لتې جوړو. پخوا به ښځو سره اګرې وې او په هغه اګرو باندې به پرتوغاښونه ټوپۍ دا کپړې به خلکو کورونو کې جوړولې. وایي موږ کپړه جوړو په کډۍ باندې یا په اګره باندې. وایي د دې باره کې تپوس کوو چې دا جایز کاروبار دی که ناجایز؟ دا خو ډېر بهتر کاروبار دی، کپړه ډېر بهتر کاروبار دی. زموږ پښتانه وایي څوک چې رخ لري نو بخت لري، څوک چې رخت لري نو بخت لري.
کپڑا یو بهترین کار دی. هغه ویل نه، وی موږ چې کله کپڑا جوړو نو په دې کې یو دوه مسلې موږ ته مخې ته راځي. کپڑا چې جوړې الکه دا پکې بند وی موږ ته کپڑې جوړولو کې یو دوه خبرې مخې ته راځي، یو دوه مسلې، او موږ د هغې د وجې نه یریږو چېرته زموږ دا کاروبار حرام نه وي. کپڑا خو حلال کاروبار دی، خو د دې کار د وجې نه موږ شک کیو چېرته زموږ پیسې حرامې نه وي. ویل څه کوئ؟ ویل موږ چې کله کپڑا جوړو نو موږ ځان ته خپل ډیوه لګولي، چراغ پخوا به ډیوه وه دیا، وی هغه م ځان ته لګولي په تیلو باندې، خو چې په کومو شپو کې لږه رڼا زیاته شي یا موږ سره تیل ختم شي نو موږ بیا د سپوږمۍ په رڼا کې 14 رات چاند پړقېږي نو رڼا موجود وي نو موږ بیا دا ډیوه بنده کړو چې دا خرج کېږي نه، او کله تیل ختم شي نو بیا باقي کار موږ دغه رڼا کې کوو. نو د ډیوې په کار کې او د سپوږمۍ د رڼا په کار کې ډیر فرق وي، چې په ډیره رڼا کې کم کار وشي هغه ډیر صفا راځي، خو د سپوږمۍ په رڼا کې چې کم کار وشي هغه د هغه شان صفا نه راځي. او موږ خو دا مال مشترک جوړ کړی، نیمم په چراغ او په ډیوه جوړ کړی، نیمم د سپوږمۍ په رڼا جوړ کړی. نو دا مال موږ به په یو سړي دکاندار باندې خرڅو چې دا به جایز یو که نه، ځکه نیم یو شان مال دی نیم بل شان مال دی، حالانکې دې کې دومره فرق نه وي. خو بهرحال هغوی د الله نه یریدونکي خلک وو. ویل داسې نه چې د قیامت په ورځ الله ونیسي چې تاسو خو عیبجن شی خرڅ کړی دی او نیمم یو شان نیمه بل شان خرڅ کړی، حالانکې دې کې فرق نشته، دام صحیح دی دام صحیح دی، خو یو درجه به کمی، خراب نه دی. یو خدا دی یو سړی صحیح ټماټر او ښه ټماټر او صحیح امونه او ښه امونه ورکي، بیله مسله ده، دا خو دواړه صحیح دي، خو یو لږ زیړ دی یو لږ شینکی دی مثلا. او دویمه یو بله مسله ده، کله وی د شپې موږ کار کوو زموږ په ډیوه کې تیل ختم شي او موږ خو د شپې کار کول غواړو چې لږ ډېر کار وکړو، خپل روزي ارسم په دې روان دي، نو ګاونډي په دیوال یو ډیوه ایښې ده د رڼا دپاره، نو موږ لاړ شو د ګاونډي په هغه ډیوه کې د ډیوې لاندې د هغې په رڼا کې کار کوو. نو چې هغه کوو نو دا تپوس کوو چې دا خو غلا کې نه راځي، د هغوی د پوښتنې نه بغیر د هغوی د ډیوې رڼا موږ حاصل کړه او موږ ته خپل کار واغځو چې دا خو بغلا کې نه راځي. وی د دې دوه مسلې تپوس کو. نو امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه چې د دې جینکو دا تقوا ولیدله او دا پرهیزګاري ولیدله په جړا شو، حالانکه امام احمد صاحب خپل ډیر تقوادار انسان تیر شوی، 200 رکعاته به د نفل مونځ کو، په 3 ورځو کې به د قرآن ختمو او ډیر نیک انسان و، مشکوک چیز به نه خوړو، د خپل زوی سرکاري ملازم و د هغوی د کور خوراک به هم نه کو، ویل پته نه لګي چېرته اخوا دې خوا ونه کي. خو چې د دې جینکو تقوا یې ولیدله په جړا شو ورته، او ورته مبارک دی هغه کور چې په کم کور کې ستاسو غوندې جینکۍ پیدا شوي، او مبارک او افرین او شابسې دي وي په هغه سړي باندې چې ستاسو غوندې لوریانې زیږولي دي، او په هغه مور باندې چې ستاسو غوندې بچي پیدا کړي دي. بیا ورته بچی که خفه کېږئ نه نو ما ته ووایي چې تاسو د کم کور یې؟ هغه ورته ویل موږ د بشر حافي، هغه وخت کې یو مشهور بزرګ د امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه په وخت کې بل بزرګ بشر نومو، بشر حافي، وی موږ د هغې خویندې یو. وی ما هم ویلې چې د داسې جینکیانو تربیت بغیر د داسې لوی بزرګانو نه سیوا بل څوک نشي کولی. تربیت په انسان ښکاري، د انسان تربیت د انسان اشتهار دی، د انسان تربیت د خاندان نوم دی، د انسان تربیت د دو عزتمندو هغه اخلاق موږ ته ښیي، د ده کردار د ده مرتبه موږ ته ښیي، د ده د قام او د ده د روزګار هغه حیثیت موږ ته ښیي چې دا د کم قام نه دی. د دې وجې نه عزتمندو په کردار سره د خپلو قامونو نوم مخکې کړو. نو بهرحال عزتمندو داسې اعمال پکار وي چې اعمال نیک وشي نو بیا انسان عزتمندو چې اعمال یې نیکي تقوادار شي. اولی هدل للمتقین، زما قرآن هم متقیانو خلکو ته فایده ورکوي چې کوم څیز کې کوم الګ کې کوم جینۍ کې کوم عالم کوم کسانو کې تقوا نه وي، وایي زما قرآن هم بې هغوی له فایده نه ورکوي. هدل للمتقین، زما قرآن هدایت کامله ده او خالص هدایت دی خو د متقیانو دپاره. او بیا د انسان دعاګانې قبلیږي،
به د انسان ضروریات پوره کیږي. کله په پیسو باندې الله ورته اسباب پیسې پیدا کوي، کله بغیر د اسبابونو الله ستا ضرورت پوره کوي. دی وجې عزتمندو اکثر خلک ګیله کوي، وایي چې ډېرې بهترینې د قرآن دعاګانې دي، د حدیثو دعاګانې دي، نفلونه دي، دا ټول موږ کوو، زموږ دعاګانې نه قبلي. نو عزتمندو دعاګانو پسې وروسته یو چارجر وي، هر عمل پسې وروسته یو چارج کوونکی وي. انسان هم چې سهار ناشته ونه کړي غرمې دکان کې کار نشي کولی، د سترګو لم چې ته آرام ورنه کړي نه دا به کتاب نشي لیدلی، د دماغو لم چې ته چارج ورنه کړي او آرام ورنه کړي دا مزید حسابونه نشي کولی. دا جبه عزتمندو دیله چې ته آرام ورنه کړي او چارج ولا ورنه کړي دا مزید خبرې نشي کولی، لاس نور کارونه نشي کولی. دقه شان عزتمندو د دعاګانو قبلېدل او نیک عمل کې اثر راتګ د نورو نیک عملونو د وجې نه پیدا کیږي.